به ودان ګڼې دلته که اوسېږي ته، حق ویل به زیان ګڼې دلته که اوسېږي ته. ورځې ته به شپه وایې چا که ورته شپه ویل، تور به سپین شیان ګڼې دلته که اوسېږي ته. هیڅوک ملامت نه دي وران که ټول کارونه شول، خپل قسمت به وران ګڼې دلته که اوسېږي ته. ټیټ خلک به جګ ګڼې ناز که په جګ ځای کې وي، ټیټ خلک به جګ ګڼې ناز که په جګ ځای کې وي. ځمکه به آسمان ګڼې دلته که اوسېږي ته. هر چا چې هر څه کول ته به صفتونه کړې، هر یو به لقمان ګڼې دلته که اوسېږي ته. هر یو به لقمان ګڼې دلته که اوسېږي ته.